تاخو ټول شپارو کو نی اوریدل والا کج شیشه اوریدل تشته تی مت زوای زیر بسر شکوم ټول سندر راوالو اے لڑکی یار آج میں اپنے روم پہ نہیں ہوں اس لیے گھومنے جا رہے آپ گھومنے یس میں ابھی گھومنے میں آیا ہوں نہیں گھومنے جا رہے ہو گھومنے کیا بولتے باہر گھومنے جا رہے آپ اے میں ابھی گھومنے جاتا ہوں پھر تم کو گھر جاؤں گا تم کو ریکویسٹ کروں گا ٹھیک ہے میں اپنے جا رہی ہوں بائے ٹیک کیئر بائے اپنے دھیان رکھو گیم کے ڈیر بے غیرت انسان آنی وای قسم دے نہ میں پرے دے کر ستا پسوڑا مڑ مار پرے دم جان مڑا لیکن نورشتا گانا نہ دور میرے وائی فائی بند ہی میں تمہیں استعمال نہیں کیا وائی فائی بند پتا مکسونا چولی اللہ مگر دارور ولی و خور ولی مخ کے بوت لے کر آمین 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 خاصر جی سدی سر لگ ٹائم تیرا اوم کنا کسا سوی جا سوی ٹھیک تا ٹھیک تا ٹھیک تا ٹھیک تا دی نوم سر جی دے ددن نوم سر جی دے او سپارکنگ سو دیخ پل ایس پی دی پول کے پی کی پولیس کے او سواد کے دی ڈیوٹی دا ایس پی ایس پی شیتے وی یعنی کماندان دا استاسو پر اگے وتا کماندان وی آ کماندان کماندان چلو اوکے اللہ حافظ گلان نگری ولی اللہ ہاں ہاں جی ولی اللہ بھائی کم ستر کی کھاٹا او گٹا دیکھ لو مالو مشو دا یو خام نہ مڑا جیمو نے گٹی نو اس بچہ وایو تا سارا بچہ کو وره گچ خام و خیر الله خلقی واچ ولا قسم دې دوه خېټه خراب اناون اې دې دې دوړه وته دې اې رقم سترګې ها قربان جی جی خبرې دې سې شي ته میک اپ ماما غدا ته ته میک اپ مګله ته خډيره بدرنګ معلومیږي نا میک اپ نشته خو ما خبر اورا اې رقم سترګې ته سو کلا نه قربان اتلس ولس یاد نه کې پلیز قسم دې ډېر عمرې زما سوارلس کال عمر دی نه سوارلس نو سلورو شل سلیری شو
يلا هاك الجدال زمان مرغ بالديار لو سوي بيها ملنگ پاچا خیال کوي مهان جوایا احمد توصیف جوایا اوا دکړي په دې تندې دی ولې لاس کې خو زما په خیال تاسو سره موسی پورې ناروا کار شوی یعنی واده دی شوی دی بس بیته دی مخاوند مړ شوی نه نه داسې لاس نه دی شوی او نه دی خوده بی او احمد ملنگ پاچا څه شو تا واده کړي نه کنه خبره اورا خا صحیح ده داسې کار دی ما دا خبره کوله چې کله چې مونږ تاسو بل اور چې مونږ میلاو شو کنه مطلب لایک هغه کې لایو کې گیم کې میلاو شو دا هغې نه بعد تاسو داسې وشو چې ډېر زیات مشهر و شاعرۍ ته رحجان سیوا شو مطلب هغې طرف ته مو توجه ډېره زیاته سیوا شوه شاعري تمه ډېره کوم شاعري خو زه کله کله کوم زه ستاسو ویډیو ګورم او په هغې کې ستاسو ویډیو مطلب عاشقۍ شعر وي چې دواړه چېرته د عاشقۍ شعرونه وي وایي که نه چې کوم کس سره ته مینه کوي او هغې ته ستا د مینې احساس نه کېږي نو هغې په حق له باندې اباسین صاحب وایي چې محبت وي د کمظرفو خلکو داسې محبت وي د کمظرفو خلکو داسې لکه ګل چې د ماشوم په لاس کې ورکې وای ته څومره خوږه خوږه شاعري کې مور دې دنه لوګې شي یاره که ته ماشوم وي ما به دې تندې خپلولې خو اوس غټه ښځه کرکټ دیوانه دا ډبل اون کوي زما چې 50 بزي اغستې وې 50 مې ګړې اغستې وې په دې کوڅو کې مې څارا نه رښتې په دې پولو مې څاراولې اوف اوف داسې خوان به کولې او دا نه رښت پیلې مې والې او تر سره وای وای نو مړه نه اوندات څه کوي تاسو اے تا دا پر ماشين کړي څه لخته خو دې ماشين کړي نه دي نه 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 ټیک دي گزاره کوي شو ګرځي او کوم تا دا شاعري څنګه شروع کړی یعنی عاشق شوی یرا او ما مینه کړی دا تا کړی د مونږ د خټو پټی ته ټوک کړی دي نو مینه خدا سی کار دی کنه چې دا خو مینه خو د انسان په پوسان و چې دا ولی پر پوسانو آ یره نو دې ته می پام نه دی کړی چیرې دا ته تر عاشقان وی وی دلیری نه پاپوسانو ته لاره تلی د پاپوسون نو وادر د کلمو ته لاره تلی د کلمو نه می دې ته لاره دی می دې نه به زړه ته لاره تلی زکه چې دا ټول په خپل کې ملاوت لري انسان چې کله شیر وی وادر د دغه زنه تفاوت کوي او مخ کې روان وي په دې باندې ټول به مغزه جنگیږي نو واقعیت وی کنه سي ګپ لګي مینه چې دا ژوند یو جدا اړخ دی کنه او بیمینې ژوند نه بیمینی ژوند دا ګران دی بیمینی ژوند انتهایي زیات ګران دی او تاسو که سروایول کړی تاسو بلها ځینو کې ګرځئ چکر لګوئ یو سو بل سو تاسو ته به چې یو انسان تا ته عزت او مینه درکوي هغه ته به ته ډېر زیات ورنږدې کېږي خو چې کوم کس تا نه نفرت کوي کنه او تا نه جدا ماله خو هلکان مینه راکوي ورونه مې خو جینکۍ راله مینه نه راکوي قسم دی اوس پهم زړه خپه شو خو په خپل ځان په خپله کنټرول کړم ولې تاسو ژره خو ګیمس دا ټول ګیمس کوي دا لګیا نه در سره خو رامن ټول خپل اسې خپل ټایم پاس کوي او بوسه پورې مې د کلمو چې چا ته د زړه نه وقال نه ماغه واده ورېدم چل لا سره کوي هغه مسله شته بالکل مسله شته دی او چې زما د احساساتو سره لوبې کوي خدای دې هلاک او تباه کړي لګ دې لعنت اوس کې مو په اوس کې زندگی په خدای دې شنډه بنډه دې دنیا نه تیرې کی څوک چې زما د ژوند سره لوبې کوي کنه او بالکل همدا سې دی کی خو اول هغه څه شو څوک استا مینه کنه زما مینه کوم ده د زرو مینه زما مینه کې دی شي نو ته د زرو خلکو سره مینه مکو یو کس سره مینه وکړه نو چې یو چا سره مینه وکړم دا غینه مزلور 150 بچیم پیدا کوم نو څو مینه همینه کړی نو مینه وکړه کنه ولی مینه تاسو بلا مینه نه کړی مړه ما اوسه پورې زه والله قسم نه دلته وسم سنگل يم قسم به درته خورم که زه په پاریس کې په فرانسه کې یو جنې لرم زه به هندو يم صحیح ده خو زه الله دې را باندې خپل قسم دې جړه را چو دا خدې چې زه ځان په خپل کنټرول ولې شم د قوم سترګې والله ستا شاعري کوم ما کله کله جړای
نه ولی نه زستا شاعری اورم او خبره ستاسو د شاعری د ویلو هغه انداز دومره بهترین دی چې څه وایم ما ته پته ده ما ته مې وادې ټولو خلکو ویلې هغه خو تکرار خبره مه کوه کنه دا خو ما ته خلکو ویل چې انداز یې خوږ دی خو نور د کار نه ی تا نه دي اورېدلي د قوم سترګې وایي اسمان چې څونه غرېږي دومره نه ورېږي ولې دا په ځان له زندګۍ کې په تا باندې به څه کېږي ټول عمر انډیوالانو دوستانو سره ټایم به دې پاس کېږي بې د ښځې دا ژوند کله تېرېږي زما شاعرۍ نه تېر او ټوپ نن سبا جوړېږي زدا دې ته مطلب د چا ښه شاعري اورا او هغه بیا هغه ښه شاعري مطلب د خلکو شاعري ته به غوږ د مواد ورېد او هغه به ولبی بي ته وایم واور مې ستا شاعري چې کله واور مواد ورېد کلمې مې وپړسیږي واور او پاپوسان مې پخپلو کې به جنگ شم دا واز کوي د قوم سترګ زنده به د قوم سترګ زنده اما ته ټول د قوم سترګې لیکي دا ولې اس اس قوم سترګې کنه ته دې قوم د پاره کومه کلکه شاعري کې خټ او غټه دي مالې زه چې کله نه وګیا کېږم ستا شاعري اورم ځکه دا په کلمو بوج راولي صحیح دومره ساړه ساړه اوسېږي کې تاسو سم مینه در یادېږي غزال الله دې هغه تباه برباد کړي تاسو سره چل کړي او الله خو دې بالکل تباه کړي ایما خدا خبره دا وادي ورې ده که هر هغه انسان یو پلاور سن کې هر هغه انسان کده الګ د جون سره لوبي کوي کده جنې د جون سره لوبي کوي خدای دې تباہ و برباد کړي آمين د زلون نه درم سالونه مو جوړوي د زلون نه واده ورې داسې ټیرانونه مو جوړوي او بس یو سړی لپاره کې جون ورکې یو سړی نه میاو تا هغه ته خندل میاو تا دې ته خندل دا خو نه کوي په جون کې مې داسې کس نه دی لیدلی چې هغه به ټکر نه خوړلی کنه او ستا دې قواري نه راته پته لګیږي چې ته خو خو اوف اوف زړه دې اڑا کڑا دې کباب کباب دې بیخی بالکل ملا کې دې چې چنده زړه کباب شوی لکه ستا چې کباب شوی دې چنده نه خله خو څه کې مړه خا خبر اوره نو تاسو موږ دې شیر وای غنه خسته شیر شیر چې مې رئیس دې شي دې ته وایم زما ته تاسو څنګه شیر وې دا څه وای چې مطلب ډیر بهترین وي لاو یو برو مننه دوستانو ملنګ په سترګې ستاسو په مخ کې زما شاعري دي سده لکټیر او ټوب زه غټوله شعر او شاعري چې کوم ما درې زما غزون نه کوم نه کلمون کوم چلار کی یوازې شم رواني مواد ورې د بس د شاعري میرا یزدش نور د سیمه ته شاعري نه رايز دکی فته هو سیو خو وای زه خیر دی کوم شعر دته یو قوم سترګې چې کوم شیر ستا خوخي او تا ته خلګي او دا خلګ ورنه خو دوه یارانو لکه دل وې دلته دوه یارانو لکه تاوزه ډېر په یو بل ګرانو لکه تاوزه او رئیس یو بل ته مزلو نه ډالای کړیو څنګه څنګه روانو لکه تاوزه مړه نور دې رانه ایر غندا خو زه تاسو پوخ شاعر خو نیمه چې ته پکې ام مو کې کنه وا وا بیا ځل هغه والا شاعر خو زه نیمه ډېر ښه او هیر شو ولې هیر شو وایا تاسو په شان دي شاعر نیمه چې ته واه واه یو ځل بیا ماشاءالله هغه شاعری چې پکې ما کولې چې خو زه خو پوخ شاعر اوس تاسو په شان دي چا چې پکې دا خبره کوم نه شته میریږي رشاد دا 1 میلیون فالوورز مبارک شه مننه خدای کا ته خپل وخی نه شو 1.2 میلیون ماشاءالله زبردست اول اول ورځ ته مطلب هغه ګورګوجریشن کړه یو نو ما کتل یو مې چې د 1 میلیون برابر شو مونږ هم پینې ته ویل غور غور جې شن چی شي بس دا مبارک باد ها بیا صحیح تاسو ژبا کې ورته وای مبروک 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 ورته وای او ملګرو ټول طاهر اډیره مننه قربان او اي ډي زه په مینه کې چرته ټکر مې خوړلې و ان شاء الله تعالی وا دې ورې د به دوانه د سې شوي لکه دوانه جنگي دلی جیفان شو یو خبره ته کوم یو سړی چې بل سړی ته واده ورې د چيله غم او پریادي چې یو بل تکینی نو اوف اوف یو خدا خزي یو بل د چکینی زړه بڑاونه وته نو مونږ به چې مونږ هم تاسو سره د خپل غم شریک کړو لکه تا چې ما سره څنګه شریک زرا
سترګو کې وخت نه راځي نور مې داسله جاړي زله مې نن سوخ کوي وڅ مې کول مې سوخ کوي نو ته لګو جوړا خپل دښمن ته قسم مې دی په دې ته ما جړې پلا دې نشم برداشت کولې په دې سپارم کوو خپل لري اوکي خپل ځان خیال ساتي ان شاء الله ته هغه سړی ته مخې لیدل لې بیا په واده یې سلام مروان چې الله فهمه سلام چې شي کوو ور باندې ور اچوم الله دې کورونه احساساتو سره لوبې کړي خدای دې هغه ته بو برباد کړي امين ته خدای ما دنیا نن بدرنګ نه زه وتا ته شي